د هلمند په مرکز د لښکرګاه ښار کې نن د برېښنایي پیژندپاڼو او زیږون کارتونو د چټک ویش او اړوند خدماتو په موخه د لومړي ځل لپاره د اسان خدمت مرکز پرانیستل شو. په دغه مرکز کې په هره ورځ کې 250 کسانو ته برېښنایي پیژندپاڼې او زیږون کارتونه ویشل کېږي او په دې برخه کې به نور اړوند خدمات ورته وړاندې کېږي. د اسان خدمت مرکز افتتاح کوو نو شروع کېږي انشاءالله. د هلمند ولس به د ډېرو ستونزو او مشکلاتو څخه دغه مشکلات به حل شي. نو دلته تقریبا یو خو به په 10 ورځو کې انشاءالله زیاتو کم تذکریه راورسېږي د خلکو. عاجل تذکریه که د چا په کار وي هغه انشاءالله دلیه دغه کېږي. په دا اسان خدمت کې ترتیب ژر کېږي. د اسان خدمت خدمات د نورو مراکزو په پرتله ډېر متفاوت دي، ځکه چې اسان خدمت د کوم فني کارکوونکي دي چې هغوی ډېر په بشپړ توګه په دغه فن کې دغه مسله کې دوی دغه مهارت لري. نو انشاءالله موږ تقریبا 10 کارمندان دلته موجود دي چې ښځینه سټاف هم لرو او د نارینه‌و سټاف هم لرو او خدمات دلته ډېر صریح کېږي، ځکه چې ټول خدمات په یوه سالون کې ترسره کېږي او داسې وړې شعبې تقریبا موږ یوازې د توزیع او د ثبت نام دپاره لرو. د مسؤلینو په خبره په پلان کې لري چې په دغه ولایت کې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش 2 نور مرکزونه هم فعاله کړي. انشاءالله چې دغه اسان خدمت اوس کار شروع کړي تقریبا 2500 کسو کارګر ځای لري چې 2500 کسانو ته به کار کوي د ورځې. خو دغه وروسته هم که مشکلات راشنه وکړم نو په پلان کې مو دغه 2 ولسوالۍ دي چې ګرشت دی او ګرمسیل دی. انشاءالله موږ په کوشش پسې یو چې دغه وروسته دغه ځایو کې هم څانګې وغځو. په ورته مهال هغه کسان چې د برېښنایي پیژندپاڼو د ترلاسه کولو لپاره لښکرګاه ښار ته راغلي د اسان خدمت د مرکز په فعالېدو خوشحاله دي او زیاتوي چې له دې سره اوس د دوی ستونزې کمې او له ډېر لګښتونو به خلاص شي. چې کور مې دلته نسته، لاړ شه راسه، نن مې راایستلې ده چې د لې مصرفونه و خرڅونه و سرګردانۍ کومه. دغه یوه تذکره پر ما باندې په 50,000 روپۍ تمامه شوه. دا خو نو ډېر ښه دغه دی اقدام دی. او که داسې ګرځې ناست یې په شپو په اوتو په 15 شپو په 12 شپو راوځي نه نو باره دا باره سړی بېزاروي. نه زه رالم خبر شوم په دې باندې یوازې زه دا ټول خلک سره چې ما خبرې وکړلې ومې ډېر خوشحاله وم په دې باندې، ځکه چې د لرې ځایو څخه به خلک راتله، شپې به کولې او بیا به دلته په میاشتو انتظار به و او مصارف تر څنګ به جسمي چې ستړي به و. نو اوس خو ډېر خوشحاله دي. د یادونې وړ ده چې په هلمند کې له دې وړاندې د برېښنایي پیژندپاڼو 3 مرکزونه فعال شوي چې یو یې په موسی قلعه ولسوالۍ کې او 2 نور یې په مرکز د لښکرګاه ښار کې دي.